رشتې که هر څومره خوږې وي مونږه پرېښودلې، که د بابا که د ادې وي مونږه پرېښودلې. او زه د جدته انکار نه کومه، خو ملاتړی هم یار نه کومه. منم چې مخکې ترقي پکار ده، د هر یو قام سره سیالي پکار ده. ټیک ته په ژوند کې هم مستی پکار ده، خو د اسلام په دایره کې زندگی پکار ده. منم چې مخکې ترقي پکار ده، د هر یو قام سره سیالي پکار ده. ټیک ته په ژوند کې هم مستی پکار ده، خو د اسلام په دایره کې زندگی پکار ده. ګودرې شړې شوې حجرې وې مونږه پرېښودلې، رشتې که هر څومره خوږې وې مونږه پرېښودلې. په دې خبره باندې زړه نه خورمه، زه خو ستا د کور نه څه نه خورمه. دا مونږ چې یو بل ته پیغور ورکوو، نو دا پیغام به په هر لور ورکوو. دا مونږ چې یو بل ته پیغور ورکوو، نو دا پیغام به په هر لور ورکوو. په دې خبرو دشمني جوړه شي، رشتې شي ختمې ځانځاني جوړه شي. غمونه ډیر شي او مزې وي خو مونږ پرېښودلې، رشتې که هر څومره خوږې وي خو مونږ پرېښودلې. خبره لږه وي مونږ ډېر یې کو، د عمر ښه وي بس او هیر یې کو. په نه خبره به ټوپک راواخلو ډزې وکړو، بیا کنځل پکې او بل ته هم د ښځې وکړو. په دې خبرو دشمني جوړه شي، رشتې شي ختمې ځانځاني جوړه شي. د کلي تیښته که وخپې وباسو، وروسته ستومانه یو توبې وباسو. په مشرانو کې به ډېرې حوصلې وي خو مونږ پرېښودلې، رشتې که هر څومره خوږې وي خو مونږ پرېښودلې. چې زورور وي د غریب سره نیکي دي کوي، حق دې په جار وایي خبره ایماني دي کوي. الله صابر دی صابران خوښوي، ظلم بیخي نه مني ټیک مسلمانان خوښوي. زه به ښېګړه کوم دا په زړه کې قص پکار دی، او د هر چا سره تر خپل حده وس پکار دی. دانش هر ځای به د مینې ترانې وي خو مونږ پرېښودلې، رشتې که هر څومره خوږې وي خو مونږ پرېښودلې. که د بابا که د ادې وي خو مونږ پرېښودلې.